السلام عليكم. السلام عليكم. وعليكم السلام. انجينير سيب سنگل لے خیر خیر انہ دے شکر دے برور تخیر شکر دے الحمد لله. بس یارا پانا چینار کی پراتے ہو یارا جے زما بندو پابل ورځ ندی دغه د پاره کولا او کوم ها ما څنګه لخه څه صورت یالي څنګه وایا وایا ایکسیلیٹر ته ولاړې ما واټر چینل دغه راړې ها